ننګرهار هغه ولایت چې په روان میلادي کال کې د ماشومانو د ګوزڼ ناروغۍ بیلګې پکې زیاتې وي، خو د دې ولایت اوسیدونکي وایي چې په دې ولایت کې د ماشومانو د ګوزڼ ضد واکسین کمپاین په ځنډ پیل شوی دی. دوی د ننګرهار په ټولو ولسوالیو او کلیو کې دغه کمپاین د عملي کېدو غوښتونکي دي. په ختیځ کې د پولیو د بیا کمپاین پیل لپاره زه خوشبین یم، ځکه چې تېر وختو په کتو باندې چې څه مثبتې پېښې هم شولې، یو څه وخت توقف هم کړی و. نو تمه ده چې دا ځل دا کمپاین په ښه شکل او له تېر نه په جدي شکل باندې ترسره شي. پولیو کمپاین ښه کار دی، خو په دې باندې چې ټول عملي شي، تطبیق شي که نه، دا ډېر ښه کار دی، ځکه چې ماشوم پل شي، مور او پلار باندې د دوه ګوبار شي، این خلاصیت یې نشته، ما باندې پخپله تېر شوي. په ننګرهار کې روغتیایي مسؤلین هم وایي د هېواد په ختیځ کې د واکسینو په دې کمپاین کې به څه د پاسه 800,000 ماشومان واکسین شي. ولایتو کې کمپاین نن د جولای په 8 تاریخ باندې پیل کېږي چې په دې کې به موږ 12,80,000 شاوخوا کې ماشومان، هغه ماشومان چې عمر 15 کالو څخه ښکته وي، هغه به واکسین کړو، او د ننګرهار په 22 ولسوالۍ یعنې ټولو ولسوالیو کې به دغه کمپاین ترسره کېږي. د ننګرهار کوټ، بټي کوټ، نازیان، دوربابا او بهسود هغه ولسوالۍ دي چې سږ کال پکې د پولیو مثبتې پیښې ثبت شوي دي. د دې ولایت اوسیدونکي وایي د ماشومانو د ګوزڼ ضد واکسین کمپاین د ننګرهار کلیو کې په سمه توګه نه عملي کېږي.